مامو خو مام مام چیرته دی دوله برنه نوزاو اوره مام مخلا ای مام مړه څه شای دی مام غوړی چیرته دی ماما چیرته دی ماما چیرته دی ماما اروی خلا مام وخوره مام وخوره ها چه شای دی مام دی مام دی مام اتا اتا مام دی مام دی بخورا چی رنه نواتی او؟